مکمل کنفرم بالکل نور ټول ابسی دا اغاز کنفرم ولې چې مستقل زی اغاز الته بده پیاوس پینا کپ ټوټه کې الته دی رحمان بابا اغا شعر دی کنه چې دیو دیوال ته مخ او بل ته شاشي نو بس اغا خبره زړګیا نو الله دې خیر کړي. دوستانو د پښتو فلمونو مشهور اداکار محمد حسین سواتی صاحب تبلیغ ته تللی دی او هغه د فلمونو لار پرېښوده او شو بز ته خیر باد وی ولی تبلیغ کې لاړو د دغه خبرې سو وجوهاتو نو داغه انټرویو تاسو سره شیر کوم تاسو داغه د خلینو په خپل ووري چې هغه سو وجوهاتو چې محمد حسین سواتی تبلیغ ته تلو باندې مجبور شو. امید کوم چې ویډیو به تاسو خوښ شوی داسې قسم نوی اپډیټس لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. دی دنیا ته صد پر راغلم او الله تعالی زده صد پر را لګلم نو زویم چې بهتر هغه چې هغه رب موږ صد پر را لګلی او هغه زموږ هغه خپل ټول کارونه واخلي او موږ پاک الته کې دي بس چې زموږ هغه زندگی لپاره پر سکونه او نو سبا ورور په کار ناراضي زوی په کار ناراضي رشتہ دار په کار ناراضي پیسہ الته چې دي کې دي یک تنهایی आवाज ته سوکم په کار ناراضي نو دی باندې سوچ کو چې دلته بسوک پکار راشي چې الته ناراضي نو دلته بسوک پکار راشي.